السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن راغلي يم چې د اودس طریقه زده کړو. اودس څنګه وکړو؟ د اودس نه مخکې باید الله یاد کړو او بسم الله وایو. بیا خپل لاسونه درې ځل ښه مکمل وینځو او په کار ده چې د ګوتو منځ ته اوبه ورسوو. بیا خولې ته اوبه واچو چې پوره طریقې سره خوله وینځو او دا کار درې ځل کوو او دې ته مدمده وایي. بیا پوزې ته اوبه اچو او بیا یې واپس راوباسو او دا هم درې ځل او دې ته استنشاق او استنثار وایي. بیا خپل مخ مکمل ټول وینځو درې ځل او په کار ده چې د مخ وینځلو کې ټول مخ شامل وي، د ښي غوږ نه تر ګس غوږ پورې او د تندي د بره حصې نه تر لاندې زنې پورې لکه څنګه چې تاسو ګورئ. بیا لاسونه د ګوتو نه تر بند مړوند پورې مټو پورې د مټو پورې په دې طریقه باندې وینځو. اول د ښي لاس نه شروع کړو، بیا ګس لاس وینځو. د دې نه بعد بیا یو ځل د ټول سر مسح کوو. مسح د مخې نه شا طرف ته شروع کیږي او بیا د شا نه واپس مخې ته راځي لکه څنګه چې تاسو ته ښکاري. او که چېرته ویښته ګڼ وي نو بیا صرف د مخې نه شا طرف ته مسح کول کافي دي. بیا به غوږونه دننه او بهر نه مسح کوو. هغه اوبه چې موږ پرې مسح کړی دی د سر، هماغه اوبه چې لاس کې دي په هغې باندې غوږونه مخې دننه او بهر مسح کوو. او بیا خپې وینځل دي، خپې مکملې د پړکیو پورې وینځل دي درې ځل. اول خیخ پینزو او بیا گسخ پا وینزو.